Hi everyone, this is Zahak Akmal. Welcome to my channel. On this channel, we will learn full stack web development with AI tools. And I am very excited because the nan namamung yaw this journey start coach ha journey start source start scale start future change کولی شي او د دې سره به زه تاسو ته AI tools like ChatGPT چې هغه ستا learning easy او fast کولی شي او دا هیلپ کوي ستا د کوډ ټایپ کولو ایکسرسایز او ایکسپلینیشن کې او کته چرته بګینر یې او یا د کوډینګ نه یې یا دا سوچ کې چې د AI په دور کې د ویب ډیولپمنٹ څخه فیوچر شته یا نشته سو بلیو می ته بالکل صحیح ځای ته راغلی د دې کورس په اینډ کې به ته صرف د یو ویب سټ د جوړولو قابل نشې ته به دا هم زده کوې چې څنګه به د AI یوزینګ کې او څنګه به یو سمارټ ډیولپر جوړې نو د دې کورس په اینډ کې به ته یو خپل ځان لپاره ویب سټ جوړولی شي فرنٹ اینڈ او په بیک اینڈ په دواړو باندې وپوهه شي او AI به د لرنینګ او د پروډکټیویټي لپاره یوز کولی شي فیوچر کې به فریلانسینګ جاب یا لرنینګ لپاره ریډي شي ټول نه د مزې خبره دا چې ته به یو کنفیوز ډیولپر نه یې ته به یو کلیر مایند سیټ ډیولپر یې او دا کورس د بیسک نه ایډوانس ته موو کیږي پهله موږ خپل کنډیشن سټرونګ کوو نو د ټول نه پهله خبره کوو چې فرنٹ اینډ وایي څه ته فرنٹ اینډ کې به موږ زده کوو HTML CSS JavaScript او سټپ بای سټپ به ایڈوانس طرف ته موو کیږو او بیک اینډ کې به موږ زده کوو PHP MySQL اوس په فرنٹ اینډ باندې ځان پوهه کوو چې فرنٹ اینډ وایي څه ته فرنٹ اینڈ هغه پارت دی چې دا یوزرز ته په نظر راځي مطلب ټیکسټ بټنز هوم پیج اباوټ پیج کنټیکټ پیج اوس خبره کوو د فرنٹ اینډ د ټیکنالوژي د فرنٹ اینډ درې مین پیلري HTML CSS JavaScript HTML سټرکچر جوړوي CSS ډیزاین لوک ورکوي JavaScript مووینګ اینڈ انټراکشن ورکوي دا اوس مونږ د اگزامپل سره ډسټریکټ کوو سوچ وکړه چې مونږ یو کور جوړو نو ټول نه پهله مونږ د کور سټرکچر جوړو دیوال چت کمرې نو دا یې HTML ویب سایټ ډانچه جوړوي د ویب سایټ سټرکچر HTML مونږ ته دا وایي چې په کور کې به څه صحیح او کم ځای باندې وي دا مونږ دې ته کلر ورکوو ډیزاین ورکوو دا کار کوي CSS دا کار CSS کوي خو بیا هم په هغه کور کې ژوند نه تېرېږي ځکه چې هغې کې ته پکار ده الکټریسټي چې په هغې کې فین لګېدلی لایټس لګېدلی سویچ لګېدلی بټنې پکې لګېدلی نو دا کار کوي JavaScript پکې لایټ لګوي فین پکې لګوي او سویچ لګوي نو دا کور بیا د اوسېدو قابل شي بالکل دقه شانتي چې HTML CSS JavaScript یوځای شي بالکل کمپلیټ فرنٹ اینډ ویب سایټ جوړ کړي نو نن موږ خبره کوو په HTML باندې ځکه چې HTML یې بیس دی What is HTML? HTML stand for hypertext markup language د hypertext دا مطلب دی چې ته په ټیکسټ باندې کلیک کې او د هغې نه یو دویم پیج کولاو شي د ویب سایټ اوس خبره پاتې شوه د مارکاپ داسې سپیشل ټیکسټ دی چې هغه براوزر ته وایي کم پیراګراف دی کم هیډینګ دی کم بټن ده څنګه چې موږ پی لیکو نو براوزر ته پته لګي چې دا پیراګراف دی او چې دغه شانتي موږ څنګه H1 لیکو نو براوزر ته پته لګي چې دا هیډینګ نمبر 1 دی او چې دغه شان موږ څه بټن جوړو نو براوزر ته پته لګي چې دا بټن ده اوس لینګویج څه ته وایي لینګویج سیټ اپ یې رولز دي او براوزر ته د دې رولز په باره کې پته ده آسان الفاظو کې HTML یو لینګویج دی دا د ټیکسټ په ذریعه باندې څه جوړول دي او په کم اډر باندې HTML یو پروګرامینګ لینګویج نه مارک اپ لینګویج دی دغه کار دی د ویب سایټ سکلیټن د ویب سایټ ډانچا جوړول HTML دا ډیسایډ کوي چې هیډینګ به کم ځي پیراګراف به کم ځي ایمیج به کم ځي نو که چېرته HTML نه و نو ویب سایټ به یو بلینک پیج و اوس خبره کوو چې موږ دپاره کوم ټول ریکوایرډ دي یو کروم براوزر پکار دی او یو VS کوډ ایډیټر پکار دی په دې باندې زما ویډیو شته هغه وګورئ چې څنګه به VS کوډ ډاونلوډ کوو کروم براوزر چې په هغې باندې موږ د کوډ ریزلټ وینو نو په خپل لیپټاپ کې VS کوډ ډاونلوډ کا او راځه د لیپټاپ سکرین ته نو اوس زموږ د پهله HTML فایل د جوړولو دپاره به موږ ډیسکټاپ ته راشو او دلته به یو نیو فولډر جوړ کړو او دې له به نوم ورکړو full stack web development نو بیا به دلته سرچ کې VS کوډ ته به لاړ شئ دې باندې به کلیک کې VS کوډ ته به لاړ شئ او په VS کوډ کې به خپل دغه فایل دغه فولډر کولاو کې د دې نه به اوپن فولډر ووهئ اوپن فولډر دې ووهلو ډیسکټاپ ته به لاړ شئ او ډیسکټاپ کې به خپل فولډر اوپن کړئ خپل فولډر اوپن شو بیا به د دې ځای نه یو نیو فایل واخلئ دلته به کلیک کړئ index
ډاټ ایچ ټي ایم ایل به ورکې. دا ډاټ ایچ ټي ایم ایل به ځکه ورکې چې دا براوزر ته وایي چې دا یو ایچ ټي ایم ایل فایل دی او ډیفالت براوزر هم انډیکس فایل ایگزیسټ کوي. نو که ته ډاټ ایچ ټي ایم ایل نه ورکې نو په براوزر کې به ستا ویب سایټ نه اوپن کېږي. نو اوس د ایچ ټي ایم ایل د سټرکچر طرف ته موو کېږو. د ټول نه پهله راځي د ایچ ټي ایم ایل سټرکچر. په دې سټرکچر کې د ټول نه پهله راځي ډاک ټایپ. دا براوزر ته وایي چې دا یو ایچ ټي ایم ایل ډاکومنټ. بیا راځي ایچ ټي ایم ایل ټیګ چې دا پورا ایچ ټي ایم ایل ریپ کوي. بیا د ایچ ټي ایم ایل دوه پارټ دي، یو ته وایي هیډ، یو ته وایي باډي. هیډ هغه پارټ چې په هغې کې د ویب سایټ انفارمیشن پاتې لایک لینکس، ټایټل، او باډي پارټ هغه چې دا یوزر ته په نظر راځي. مونږ هیډینګ ټیګز، پیراګراف ټیګز دا ټول مونږ باډي کې. نو که ته د ایچ ټي ایم ایل سټرکچر نه جوړې نو ته یو ویب سایټ نشي جوړولی. لکه څنګه چې مونږ یو کور جوړو د هغې فاونډیشن نه وي نو کور بیا څنګه جوړوي. نو که دغه شانتې مونږ د ایچ ټي ایم ایل سټرکچر نه لیکو ډاک ټایپ ایچ ټي ایم ایل باډي نو بیا زمونږ ویب سایټ نه جوړېږي. بیا براوزر هم ایگزسټ کېږي چې کوډ څنګه شو کړم. کله به ایچ ټي ایم ایل کار، کله به سی ایس ایس کار نه کوي، کله به جاوا سکرپټ کار نه کوي، کله به ډیزاین یو شانتي، کله به ډیزاین بل شانتي، کله به لی آوټ ختمیږي. سی ایس ایس او جاوا سکرپټ په پراپر کار نه کوي نو پروفیشنل ویب سایټ د سین نه جوړېږي. نو دا یاد ساته چې ایچ ټي ایم ایل د ویب سایټ فاونډیشن دی. چې څومره ایچ ټي ایم ایل سټرانګ وي نو دونه به د ویب سایټ هم سټرانګ وي. اوس دلته ګورو وټ از ایچ ټي ایم ایل ایلیمنټ. چې ایچ ټي ایم ایل ایلیمنټ څه شی دی او ایچ ټي ایم ایل ایلیمنټ وایي څه ته. د ایچ ټي ایم ایل ایلیمنټ کې اوپننګ ټیګ او کلوزنګ ټیګ او د هغې په منځ کې کنټینټ. د ایچ ټي ایم ایل هر یو ټیګ هغه د باکس په شان دي. پهله اوپننګ ټیګ وي، بیا کنټینټ وي، بیا کلوزنګ ټیګ. د ایچ ټي ایم ایل د ایلیمنټ ډېر زیات اگزامپلز دي، څنګه چې پیراګراف ټیګ، هیډینګ ټیګ، بټن ټیګ، دې ته مونږ ایلیمنټس وایي. څنګه چې پیراګراف دی نو د پیراګراف اوپننګ ټیګ او کلوزنګ ټیګ او د دې په منځ کې چې مونږ څه هم لیکو هغه مونږ ته په ویب سایټ باندې شو کېږي. دې ته بس مونږ ایچ ټي ایم ایل ایلیمنټ وایو. زموږ سره بیا هیډینګ ټیګ دا شپږ قسمه وي: heading 1, heading 2, heading 3, heading 4, heading 5 and heading 6. heading 1 دا د ویب سایټ مین heading وي. heading 2 د heading 1 نه لږ شان معمولي کچي شانتې. heading 3 د heading 2 نه کچي. heading 6 دا د ټول نه وړوکی. ننني لیکچر کې مونږ صرف فاونډیشن کېښودل او په نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله مونږ ایچ ټي ایم ایل نور هم ایکسپلور کو. او که دا ویډیو ستاسو لپاره هیلپفل وه نو په کمنټ سیکشن کې ضرور ووایئ او دا چینل ورسره سبسکرایب کړئ. زه یم اظهار او میلاویږو په نیکسټ ویډیو کې سره د کوډینګ. هغې پورې الله پامان.